نو سترګې نه بسر و علی و نو سترګې نه بسر و علی و نه ملک و نه بشر و علی و نه خایست و ځلیدلی په بشر کې نه یوسف زیباتر و علی و او زداوت قوم دمو ډېر بزرګ شاعر سر شاعر یارشاه محبوب سرکار محمود راشد پر کلام دوستا وړاندې کړي یارشاه محبوب سرکار. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سامعین محترم، معززین حاضرین، داغا ڈیرا معززا، ڈیرا قدر منا، ڈیرا لویا اورے، ڈیر عزتنو چیختن اورے، داد تاسو ٹولو واڑو زاڑو تا تراغا سے پوری ٹولو تا مبارک بھی خوی واکیلا کوا کونو بے زیادہ بنیدی لطا سکلی نامال گنجان اکلے کی دیشی پخوا بول کے گنجان بیر وہ سیو بابا اور کے گنجان لیدی شی یوز گنجان نور کو ماشاءاللہ ویٹول ببر دی خو گیلا وہ بتاگا وہ کم تو دا دور آلو اکلے دی او دا جام ہے وہ گورا خیر مصرفیات زیادتی مجبوریانی دی اگر گیلا بیام نکو اگر بیام مو جانتا آئیو تو جیسا تی تو چنگے با او بلا خبرہ کلک دی اکڑیر دی خود جام علی مجمع دی دلان دی خلق کو نرا لگو الحق ستا دی غزل دی وینا دی ہر یو باند دی چا پسند نوی قابلی تا داد نوی خو باہر حال تا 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 کم چا تا کم باند خواند ویر کی نو پکار دی چاگت کے گناہگار تا داد ورکڑی شی کنی امدہ غوڑو پیسی نا غوڑو مخی مارس کرے او ڈی ایس پی سے بویلو صرف شاعران دی کرایہ خپل لگوی ٹکیا لخپل خوری کچا ویر کا خا دی کنی ساڑی پی کوڑی لٹائی بازار کے جاگا خوری چا نچے نا غوڑی نو میرا بنے بتاور صرف تکم باند چا خواخی کی پکار دا دی چا غوی دا دیو کاس تداد ویر کی دغه حفصل اوزائی کی گی آئندہ تو پر آگا کوشش کبھی جدید نور چوئی ناغا صاحب شامل میں شامل اول ہے خبر ہے خبر ہے تمہارا نو آپ معاش اگتا والا خبر ہے وہ اگتا بولا لانڈا والا یو نارے حیدری دا نارے تا ماتا سنا چکا مکو چکا مو نارے کو دل تا ماواز کینی چکینی بیا بچی ہو بسم اللہ آئی دی غادر دی ہر خواہ گی گی د خوشحالی یہ نو باتنا ای دی غادر دی حجان روان و دماکینا ای دی غادر دی ہر سوک خبر دی دی کی سینا ای دی غادر دی ای دی غادر دی درب دلوری رغلو رسول تا آیاتنا ایدی غادیر دے ایدی غادیر دے دور غگیگی دے خوشحالی نوبتنا ایدی غادیر دے خومی غادیر مقام تا رغل ایدی غادیر دے حکم خیر الانام تر اغلا ایدی غادیر دے ایدی غادیر دے دما رسولا دوی لایت کڑا اعلانونا ایدی غادیر دے خومی غادیر مقام تر اغلا ایدی غادیر دے حکم خیر الانام تر اغل ایدی غادیر دے ایدی غادیر دے دما رسولا دوی لایت کڑا اعلانونا ایدی غادیر دے یا ایوہ رسول آیت دے شرپ کی نشتا بالغ ما اون زلا آیت دے شک بکی نشتا شک بکی نشتا
خو می قادر که نزیل دیداتو آیاتو نا ایدی قادر ده ار خواقا گیگی ده خوشالی نوبتو نا ایدی قادر ده آقا سر زفر افتا بیاویم یا ایو هراسل آیات ده شک پکی نیشتا بلغ ما انزل آیات ده شک پکی نیشتا شک پکی نیشتا خو می قادر که نزیل دیدا تو آیاتو نا ایدی قادر ده ایلی کمین ربک آیات ده دخد پوکام ایلی کمین ربک آیات ده ده خدای حکم پبلا ځان نکړی غلط دې د خدای حکم پبلا ځان نکړی غلط دې د خدای حکم دې د خدای حکم او خانو کتو نه یې بیا جوړ کړو ممبرونه دې قادر دې یا علی دم پلن ملن دې ټولی هما کاتي ځکه استعمال بي ځ پښتو ژبه دي حکم در رب العالمین خو می قادر کې پورا کړ سید المرسلین خو می قادر کې خو می قادر کې د خدای پاک حکم کاتو ممبر تا و خاتونه حکم قادر کې یا رسول الله پداس شان خو می قادر کې پورا کړ سید المرسلین خو می قادر کې او رسول الله پداس شان خو می قادر کې په پاک زبان وکړه اعلان خو می قادر کې حکم قادر کې د خدای په حکم کاتو ممبر تا و خاتونا د خود می قادر کې رسول الله پداس شان خو می قادر کې په پاک زبان وکړه اعلان خو می قادر کې خو می قادر کې زمانہ پس بد عالمانو حکم نا خو می قادر کې رسول الله پداس شان خو می قادر کې په پاک زبان وکړه اعلان خو می قادر کې خو می قادر کې زمانہ پس بد عالمانو حکم نا ایدی قادر دی هر خواغه کیږي د خوشالی نوبتو نا ایدی قادر دی ز چی د هر چا مولا یم د خدای په امر د سات کې هغه تا گویا یم د خدای په امر او د خدای په امر زمانہ پس بد عالی وی کول امر نا ور ایدی قادر دی هر خواغه کیږي د خوشالی نوبتو نا ایدی قادر دی من کون تو مولا هو حدیث دی د پیغمبر فهذا علی مولا ی کړم کارر ور باندې راغلو د رب د لوري نواتنا ایدی قادر دی او کړم کارر ور باندې راغلو د رب نام یا چایاتنا ایدی قادر دی اکملت لکم دینکم دی وکړه یقینا ذاتی نامونه دینکم دی وکړه یقینا دین مکمل شو پکی د خدای شته دی رازونه ایدی قادر دی او د سترګو تور د پاک نبی تا خو می قادر کې
مبارک و شوا علی تا خمی غدیر که خمی غدیر که چی پیغمبر دا علی پور تکرلا سنا خمی غدیر که بسم الله دا بری دوره چی پیغمبر اکر رحلت نا خمی غدیر نا چی حاجیان شولو راوان و ور پسی ابلیس شیطان شولو روان و غوڑا ولی ور تا ابلیس شیطان دمونا ایدی غادیر دے ایدی غادیر دی هر خواغا گیگی دا خوشالی نوبتونا ایدی غادیر دے چی پیغمبر وکر رحلت سور زی پاس بیا د شیطان په نصیحت څو ورځې پس وی مونږ نه هیر دي پیغمبر څه ویلي ونه ایدې غادیر دي هر خوا غږېږي د خوشحالي نوبتونه چه پیغمبر وکړه رحلت څو ورځې پس بیا د شیطان په نصیحت څو ورځې پس وی مونږ نه هیر دي پیغمبر څه ویلي ونه ایدې غادیر دي خاکروب کتمیر دستا د دریم شاه مردانا خاکروب کتمیر دستا د دریم شاه مردانا خوری پسریم در بدریم شاه مردانا لسمنی ولی او دی کابل می کسوالونا ایدی غادیر دی هر خواغا گیگی د خوشالی نوبتونا ایدی غادیر دی نارے حیدری دتا سٹولو پی اجازت سرا بخصوص مصدر صاحب بیا د آغاز سره پی اجازت سرا دایو څو پنځه باندې نور دی کایا اجازت وی خوان مصدر کوي ایدې غدیر د خوشاله دی نوبتو نا جار جار و کوی علی غگونا جار جار و کوی علی غگونا ایدې غدیر د خوشاله دی نوبتو نا جار جار و کوی علی غگونا جار جار و کوی علی غگونا په عرش لا دور غږېږي نن د علی د ولایت په عرش لا دور غږېږي نن د علی د ولایت خوشحال دی مومنانو خلق زړونا جار جار و کوی علی غگونا جار جار کوی علی غگونا نن یو لبل پتہ نیات اید غدیر پا خوشحالے کے نن یو لبل پتہ نیات اید غدیر پا خوشحالے کے ملائکان خوشحال دی پاس با آسمانونا جار جار کوی علی غگونا نارے حیدری چه پیغمبر وکړه اعلان مولا علی د ولایت چه پیغمبر وکړه اعلان مولا علی د ولایت ملائک سچ خوشحال دي زمکی آسمانونا جار جار و کوی علی غگونا ملائک سے خوشحال دی زمکی آسمانونا جار جار کوی علی غگونا
نن خوشالی دلو یختار دے مبارکی و بلتو کوئن نن خوشالی دلو یختار دے مبارکی و بلتو کوئن دا آلی کرتا ملائک روان سفونا جار جار و کوئی علی علی غگونا جار جار کبھی علی علی غگونا خاکرو تامت من کے بات کرم قیم ہر چوڑ گناہگار خاکرو تامت من کے بات کرم قیم ہر چوڑ گناہگار مولا قبول مکڑی دسو کم تر بیتونا جار جار کوم علی علی غگونا جار جار کوم علی علی غگونا ایدی غدیر دا خوشحال ایدی نوبتونا جار جار و کوئی علی علی غگونا جار جار علی علی و کوئی غگونا نعرہ حیدری